السلام علیکم مینه وال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنه نننۍ زموږ داسې واقعه مخې ته راغلې ده چې او د اوو میاشتو ماشومه یعنې په هسپتال کې یوې خالا تختولې ده او عزتمن چې هغه څنګه ګرفتار شوې ده چې هغه د کیمرو په ذریعه باندې ګرفتاره شوې ده. کومې یوې ښځې دغه د اوو میاشتو ماشومه تختولې نو دا په خپله د اوو بچو مور ده. خو عزتمن دې ته اخر داسې کومه مجبوري مخې ته ودرېدلې وه چې دې دغه ماشوم یعنې پټولو او بیا اخره کې دغه د کیمرې په ذریعه باندې پیدا شوې. عزتمن حاضر ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې لکه زموږ سره دا ویډیو ته د اخره پورې وګوره چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلۍ نشان وښایئ د خارا یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنه دا واقعه چې کومې ښځې کړې ده چې د اوو میاشتو ماشومه یې تختوله او د کیمرې په ذریعه باندې بیا ګرفتاره شوله چې دغه ښځه په خپله باندې د اوو بچو مور ده. دغه وجوهت اعلان د بیان کړ چې د څه د وجې نه دا دغه شانتې د ماشومانو غلا کوي. د هغه ځي د انتظامي د خولې وینا ده چې یعنې دا د دکې د وجې نه دا ماشومان تختوي چې د چا بچي نه وي دا دې ته پیسې ورکوي او د پیسو دپاره دا ټول دغه شانتې غلط کارونه کوي او هغوی ته ماشومه ورکي دې ته پیسې ورکي. خو عزتمنه دا په دې ته په خپله باندې د اوو بچو مور ده. د اوو بچو مور دې ته د خپلې د بچو دومره احساس نشته ده چې یعنې ګویا چې دې نه د یو بچي ګډ وچ نه دي دې ته څومره غم مخې ته ودرېدلې شي. خو عزتمنه چې اخر دغه شانتې د یوې مور نه د اوو میاشتو ماشوم د غېږې نه لرې شي نو هغه به اخر په دې خپل زړه کې څه هغه هم دغه ژه په ټول هسپتال کې په چغو چغو باندې وجړه چې اخر انتظامي وده ډېره سخت مجبور شو او کیمرې یې وکتلې نو دغه ښځه یې ګرفتاره کړه. عزتمنه زموږ د دې ویډیو مقصد دا ده چې هر ځای ته چې لاړ شئ نو خپل ماشومان د خپلې غېږې نه مه کوزوئ ځکه عزتمنه د سولې مسلې دي. هسپتال ته لاړ شئ یا شاپینګ ته لاړ شئ یا دوکان ته لاړ شئ خپل ماشوم ځان سره بوځئ او دلته چې په سودا باندې شي نو خپل ماشوم د خپلې غېږې نه کوز کړي په ځای باندې پرېږدي. دا کشانتې ښځې پې په مخې ته پې راشي ماشوم په غېږ باندې کړي او ایسته بوځي بیا په چغو چغو باندې جاړي دوی ته بیا خیر کړي خپل ماشوم هم پیدا میلاو نه شي. نو ولې د دوی په حاله باندې ستاسو څخه د حتمان نه سره خپل اړۍ لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د عزتمن نننۍ معلومات ته د دې پورې د نوي معلومات لپاره د سره زموږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې اوسه د ټلۍ نشان وښایئ چې هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر وایئ.